গ্রানুলিদুংকো আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। পো তীরদাস কি মুঙ্গা তকরিবন পো ফাইল ট্যাব কে পো তফসিল সারা খবর করে বে নন রাজু পো হোম ট্যাব বানি শুরু কো। পো হোম ট্যাব কে আওয়ালিন কমান্ড চি মুঙ্গ সারা দেই আগা পো নুম দ কাট ইয়া দি কাট কমান্ড সারা তাসু মখ কে হাম بلات است یعنی مخ کی هم پدې کې ونتا سو کار کړي کټ کاپی پیسټ اشن خو بیا هم زر اعظم چون پدې ردیف کې راغلي پرې باندې کار وکم دلته زر اعظم یو لیست جوړوم لیکم چې یو ټیبل جوړوم سټوډنټ نیم هغه نرو سره پروګرام فیس پیډ او بیلنس داسې یو ټیبل جوړوم دا سلیکټ کوم او دا دې ځنه بولډ کوم هم اعظم لیکم سره دا کسان دي دا ټول موږ سره ڈی آئی ٹی کی داخلہ کری ڈی آئی ٹی کی درس ہوئی موږ سره فیس دے دری زر افغانے دے پیڈ موږ سره تقریبا دری زر یعنی سمرہ موږ ترا کری دی داخلہ کری دا دری زر را کری بلنس دے ٹول صفر دے اس فارمولا چھے نہیں استعمال ہوئی کوئی اس فارمولا استعمال ہوئی مشکل نشتا مسا بھی ایس یو ایم سم نو تولی کو اور تیم دا فیس نواخلا منفی کچی شے پیڈ سمرہ باقی پاتے اماغه یو شی صفر کړی اوس کچیر تغواړه چې دغه جدول دلته موسی او بلځی ته هم کاپی کې هم دغه جدول چې دلته ما سره پروت دی یعنی بلځی کې د کاپی تا ته پکار ده نو دې پر وسه چلو کې جدول به انتخاب کې چې انتخاب د کدل ته ګورم سره یو کمانډ کنوند کاپی کاپی باندې وکړه کې چې کاپی د کلیک دا کاپی شو کم ځکه تا ته پکار دلته ته پکار دی لاندې ته پکار ده هر ځکه چې تا پکارې یا پیسٹ باندې کلیک وکړه او یا د کمپیوټر څخه نو بخې د کیبورډ څخه انټر باندې کلیک وکړي کوم ما پیسټ باندې کلیک وکړه راغی کرانه غي راغی بالکل اما غشې ال تم دې دل تم راغی تکدا د سیمانا ورکه اشتا سره یو مکتوب دی تا ته د کاپی پکار دا پرنټر کې دې کاپی باندې کلیک کړه دوی کاپی تا ته وزي اما غشې چې ال تم دل تک کاپی کړي قبل چې دې پکارې مثلا دل ته تاسو ګورځه انټر کلیک کوم انټر باندې چې کلیک وکړو ال تم سره پیسټ شو خو دا د دې پیسټو د انټر پرمنس کې فرق دا چې پیسټ کلیک کو نو بیا ته کولی شغه نور زین تم کاپی کی خو کې انټر دې کلیک کا هغه کاپی حالت لمینځ زی اما یو ځکه پیسټ کیږي بل ځکه نشي کولی پیسټ کړه نو زه بیرته کیبورډ نه کنټرول زد باندې کلیک کنټرول زد انډو یا دې ځنه کلیک کوم چې کوم شیما کاپی کړه هغه شي ختم شي بل خبر دادا دغه بر مون سره پنوم د کټیو کمانډ دی ته دا جدول غواړي لاندې دلته راوړي د دې په ځای باندې بر یو بل جدول جوړ کړي نو هغه جدول سلیکټ کړه چې سلیکټ کړو ته دا دي ځنه کټ کا کم ځکه دې پکار دی دلته دې پکار دی یا بل ځکه دې پکار دی زور دې دلته مې پکار دی فقط پیسټ باندې کلیک وکړي تاسو ګورئ هغه ځنه دا جدول کټ شو لاندې راغلی او دا کار په انټر هم کولای شي انټر کلیک کړي اما چې دا کټ کړي دلته پیسټ کوي موږ باندې دنه لاندې بل کمانډ چې موږ سره دی په نوم د فارمټ پرنټر یا دیږي فارمټ پرنټر څه کار کوي ګوره دغه لیکل چې ما کړی دلته دا مې سکړو دا مې کاپی کړو او دلته مې راوستو دلته مې پیسټ باندې کلیک وکړو اوس دې ته یو ډیزاین ورکوم دی بره لیکل وتا مثلا دا لیکل ما داسې انتخاب کړو دا هډر راځي دا دې تمام مثلا داسې رنگ ورکو لیکل تا او شیټ لاندې شاته سورې مې سره کوم کو سورې مرد دا ډیزاین کې انتخاب کو تاسو ګوره مثلا دا ډیزاین ورته انتخاب کو دا ډیزاین ورته انتخاب کو دا لاندې چې دی دا د دې لپاره مې هم دغه ډیزاین انتخاب کو تاسو ګوره دا شیټ سورې او په مشه شکل مدي د پاره یو بارډر مور کړی چې نل تراخ نه د سیو بارډر مت انتخاب کو اوس ته غواړی چې د غلاند ټیبل چلی دا هم په مغه ډیزاین جوړ شي کوم ډیزاین چې موږ د تطبیق کړی دی نو څه چل کوم مثلا غواړم د هډر را په مغه شکل باندې شي ال ته بتا سو په هډر را باندې کلیک وکي یا دې ځکی یا دې ځکی یا دې ځکی خو مغه را باندې یو ځکی کلیک وکي چې کلیک مو کو نو هغه نورسته بتا سو په دې کمانډ باندې کلیک وکي دا کمانډ شي دی نو می فارمټ پینټر فارمټ پرنټر څه چل کوي یو ځی څخه ډیزاین کاپی کوي او بل ځی تاسو خوخ کې پاغه پیسټ کوي درته صحیح ده ډیزاین واستنه پوي چې لکه دلته ما چی شي کړی کم رنگ مې انتخاب کړی بیک گراوند چی شي دی سایز سمره دې لیکلو نو صرف فارمټ پرنټر باندې کلیک وکړي په دې کلیک کدا چیرته وړي دیز دې وړه مورورا اما غړ ډیزاین لیکل نه کاپی کوي صرف ډیزاین دې ته کاپی کوي بالکل اوس دالاند بل چې دا ته غوړ دل تلاند ریش مثلا لیکل اندازا لاند رنگ او دا بڑا ټول شین کاپی شي هم دی یو ځبان کلیک کیا دل تا یا دل تا یا دل تا خو مقصد چې یو شي پدی مې کلیک وکړو اوس فارمټ پرنټر باندې ما کلیک کو دا چیرته وړي دل ته راوړم کوی تاسو اما غړي دل تر راغی کرا ما
بالکل راغلی دا ډېر یو مهم کمانډ دی فارمټ دی ګوري کټ کاپی خو مونږ ولوستو خو دا کټ کاپی شرکت کې نه شي دی دا لیکل ته غواړي دی چې نه کټ کې دا مونږ به د قیچی باندې کلیک کولا شرکت کې کنټرول ایکس دا هر پروګرام کې هر پروګرام کې چې تاسو غواړي چې کټ کې کنټرول ایکس کی بورډ نه کلیک وکړي هغه لیکل سکیږي کټ کیږي کنټرول ایکس باندې کټ ګوري په دې باندې کلیک وکړي کنټرول ایکس کټ شو دا دی دا زما سلیکټ کړه سه کنټرول ایکس ا کټ شو چیرته پکار دی دلته می پکار دلته می پکار دی انټر کلیک هغه څنګه لرو شو کنه کچیر تاسو ته کافی پکار وا کافی شرکت کې چې دا کنټرول سی دا کنټرول سی کی بورډ نه کنټرول سی باندې کلیک وکړي یا دلته نه راشي کافی باندې کلیک هیڅ فرق نه کوي ځل تر اخلم کی بورډ نه مسه چالو کو کنټرول سی باندې کلیک وکړي تاسو هغه ما سره کافی شو کم ځکه دا کافی پکار دلته می پکار دا د پیسټ لپاره شرکت کې کنټرول وی دا بالکل کنټرول سی کافی کنټرول وی پیسټ او کنټرول ایکس کټته ګوره کنټرول وی زه د کیبورډ نه پرس کوم نو ما غلیکل به ما تاسو کې دلته وای راوړی دا دا غ شرکت کې نه شرکت کې نه سرتا سوبلت اوسې زیاتره خلک چې ګوري په دفترونو کې چې کار کوي دا کټو کاپی او د پیسټ شرکت کې نه زیات استفاده کوي یو دا روزمره کا جون کې په دفترونو کې ډیر په کاری کې تاسو بیا زه اغلم کنټرول ایکس او بخې کنټرول زد کنټرول زد کنټرول زد باندې کلیک کړه لیکل به تاسو په خاني حالت ته جوړم ګوري څه چل میکو دغه حالت ته میرا وصلو دین لاندې ګوره دلته موږ سره یو بل کمانډ کله چې تاسو لیکل کاپی کوي ګوره یو خدای چې تاسو کاپی وای او یو ځای انتخاب کې الټا پیسټ کلیک کړئ صحیح شو او یو دار چې دلته موږ سره پیسټ کې نورې آپشنې هم شته دلته تاسو راشه ګوره دا آپشنې دا څه کار کې دلته یو یو دا آپشن ده ګوره اولین آپشن چې په دې کې دی موږ سره هغه تنا پیسټ دی لکه څنګه چې هلته غلیکل دي هماغه لیکل دلته ماته څه کوي راوړي لکه مخکې چې موږ داسې ویل کنټرول وی پیسټ کوي لیکل موږ ته په دې کلکه ګوره هماغه لیکلې ماته راوستلو څه کوم خاص تفاوت پکې نشته هغه نه لاندې بل کمانډ چې موږ سره ګورې تاسو دلته سره سم پیسټ چراغ هم دی خو ته بل کمانډ په نوم د فارمولا یادېږي فارمولا څه معنا فارمولا ګورې زه دلته دوه ټیبل لرم دوه ټیبل دي کنه دي دې ټیبل کې ما سره کوم فارموله نشته دلته تاسو غوري فارموله دلته ماته کي کلیک وکړه دي چې کوم فارموله ماته کي نه کي کنه خو کدل ته کلیک کوم فارموله ماته کي کنه نو غوري دلته سره اخلم دي چې دغه پیډ اماونت شې دی یا عادت چې داسې بدلو ما دوه تو سره مټول ته وریکلو دی ټیبل کې د کسانو فیس 3000 روپۍ دی 2000 ورکړي څو باقي پاتې کیږي 3000 روپۍ پاتې کیږي خو دې کې چې دی 3000 روپۍ ورکړي زه غواړم چې لکه څنګه چې ایکسل پروګرام دلته فارموله تطبیق شوه د دې ځکه یعنی چا فارموله به تطبیق کړی دا او دلته نتیجه د دې خو دلته ګورې ځکه دلته تغیرات راوړم ال تخپل تغیرات راځي ګور تغیرات راوړم کار نه غوړم دا ولی دا ځکه چې دلته فارموله تطبیق شوه دا خو دلته نشته دا شی ګوره اې دلته کزه تغیرات راوړم په دې کې ال تغیرات راځي په بالانس کې نه نه راځي ځکه چې فارموله نه تطبیق شوه زما زړه دا دی چې زه دا فارموله دلته تطبیق کوم خو زه پینو پوي کوم څنګه تطبیق کوم استاد ته معلومات شته چې دلته شات فارموله تطبیق کړو اوس غواړم دغه فارموله دي نه کاپی کې او دلته پیسټ کې چې په دې ځې هم تطبیق شي نو څنګه چلو کې یا ټول انتخاب کې یا زه دغه ځې انتخاب هم ځکه ما ته دلته فارموله ما دلته تطبیق کړې په دې ځې کې یا دلته اوس کې کلیک کوم او ته انداز یې زه کاپی کوم کاپی خود کلیک کړو خو دلته ډیر شي هاندې لیکل مشته فارموله مشته ډیزاین شته دا چیرته وي دلته راوړم چې شي د ستا په کار ته ما ته صرف فارموله په کار نو شي نه دی په کار ګور کله چې په دې باندې کلیک وکم نو تاسو وګورئ ماته وي خاطر د بیلانس د 2000 کیږي د 2000 روپۍ کیږي د وړو ځکه د 3000 فیس ته زری ورکړي 2000 پات کیږي د نور چې 2000 روپۍ سره پات کیږي په دې باندې چې هر رقم سخته فارموله وځي دې نشي تطبیق کولای دا خو ډېر ساده فارموله و نو تاسو په دا شکل باندې کولای شئ هغه تطبیق کړئ صحیح شوه بل دا مې بیا سلیکټ کړه سه دلته راغلم کاپی مې ورته ویلې دیس طرح باندې غن لاندې بل کمانډ چې موږ سره ده بل شی دی وګورئ تاسو لیکل دي فارمولا ان نمبر فارمټ فارمولا ان نمبر فارمټ څه معنی ورته دلته خود شی چې تنا فارمولا را وصله کستا سو پیه زه څه کوم دي چې ما فارمولا تطبیق کړی کنه تطبیق کړی خودی ته بار ما د عدل ډالر سمبول ورکو صحیح ده یعنی د مثال په تور کچيري دغه پیسې په ډالر باندې وسی نو ته لازمی او ته مجبور یې چې دلته د ډالر سمبول وسره راوړې افغانۍ د افغانۍ سمبول ګور سره راوړي صحیح شو اوس کچی دې ته غواړې دلته ګوره فارمولې چې نشته ما سره فلم د پرې نه فارمولې شته نه ډالر سمبول چې نشته که غواړې چې دیږي کې د غزي نه چې تاسو د ډالر سمبولم کاپی کې او فارمولم کاپی کې په بل ځبن تطبیق کې
ها نس چل بو کې زه به انتخاب کې اب کاپی کې چې کاپی کې دا چیرته وړي ور دغه جې ته راوړم دې څه چیرته وړي سره کوم کې وتم دې څه داسل چې زه هم فارموله راوړم او هم ډالر ساين ډالر ساين مخکې خود چې صرف فارموله راوړل کستا څه پیاد نو ګور چې پدی باندې کلیک وکم نو اوس ګور ام فارموله راغلي ام ډالر ساين راغلي اوس ولې ماته نه خي زکه دغه کله چې تاسو دغه سي مشکل سره مخامخ کیږئ دلته اوس ګور دغه هاش هاش چې راځي دا پدې معنی چې تاسو دغه دغه کالم کې چې دی لیکل زیات دی خو د کالم وې چې دی وړکای دی سره کم دا تاسو غټول شي یا پدې چې باندې ډبل کلیک یا کلیک یا خو ته کش کس ډبل کلیک کوم دا ډبل کلیک حواله دادې چې کمپیوټر ستاري کل ته ګوري په مخ اندازه باندې کالم اندازه سکی غټي ګوري ډبل کلیک مې وکړو څومره چې زما لیکلو امغه نه هغه کالم سکو وې ته زیات کوتا نو تاسو ګورئ دې ځبانه کلیک کا فارمولا راغلی کنده راغلی بالکل دا وګورئ دا سم فارمولا تر راغلی دی ویني او نمبر فارمټ راغلی دی بالکل راغلی دا ډالر سمبول سره راغلی دی نو مطلب مو هغه ستا سترینه بیا زه راغلم دا لیکل می داسې سلیکټ کړو کاپی مې ورته ویلې او تم داسې مات دل د پکار دی ډبل څه کار کوي ګور دلته لیکلی دی کیپ سورس فارمټینګ کیپ سورس فارمټینګ پرې معنی چې کم ډیزاین کم فارمټ چې ما باغول ټیبل کې ورکړی هغه ټول دلته ماته چی شي چې دي ټول دلته ماته راوړه الف نه یا پر څومره فارمټینګ چې دغه ټول دلته ماته راوړي نو هدف دې ته دی صحیح شو بل خبره دا ده دغه نه لاندې بل کمانډ چې موږ سره دی بل نو بارډر اما غلیکل راوړه خو بارډر باندې راوړي ګوره لیکل راوړه ډیزاین راوړه فارمولا راوړه نمبر فارمټ راوړه خو بارډر کوم دی بارډر څنګه مراوړه ګور دا بارډر لري نه لري بارډر زه دې ته بارډر وکم دي نه راغلم دا سی بارډر مته واپسته دا بیا سر نه کاپی کو او دلته ماته پکار دی راغلم ګور اوس کا عادي شکل باندې پیسټ کوم بارډر راځي کنه راځي سر بالکل راځي خو کچې زه تم چې نو بارډر نو صرف بارډر به کنه راوړي نو به هر شی راوړي ګورې نمبر فارمټ راغلی بالکل ا فارمولا راغلی بالکل لیکل ډیزاین راغلی بالکل راغلی صحیح شو تین لاندې بل کمانډ چې موږ سره دی دا تر څنګ بل دې موږ سره keep source column width دا سمانه ګور زس چل کوم ګور تاسو دا لیکل ما سکړو دا لیکل می دلته دا باز کلمون انداز سس کوم وړکې کوم خسي تو ګور تاسو دا لیکل می ټول د سلیکټ کو دا می کاپی کړو او دلته می پیسټ کړو دیږي کې دا می پیسټ کړو چې پیسټ نو کلیک کو دا باز کلمون انداز ګور وړا وړا راغلی دا یعنی کم کلم وچ دلته دی اماغه اندازا باندې دلته زه ورته نه دی انتخاب کړی او که چیرې ته وته چې نه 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 ګوره چې کم کالم ویت آلته دی څومره د کالمونه اندازه چې آلته ده هغه به دلته هم نقصې سات ځان سره ګورې و څنګه شو هماغه کالمونه اندازه فکس دلته ماته راوستله مخکې تاسو که پام وغه هاش کوم سمبول راته ده نو تاسو که چیرې په دې باندې کلیک کړئ دا کالمونه اندازه په نظر کې نیسي او دلته غلی کر کاپی کوي ماته دا مهم کمانډو بل دغه نه لاندې بل آپشن چې موږ سره دی اغه چې د لیکل دی ترانسپوز دا ډیر مهم کمانډ دی ترانسپوز څه کار کوي ګوري زس چل کوم دا لیکل می ټول ډیلیټ کړو دا لیکل می هم ټول ډیلیټ کړو دس چل کوم دا سلیک کوم ټول دل تر ازمه کلیئر کی آل انتخاب هم ځکه بارډر نه ختمې ترې نه چې آل انتخاب ټول ختم شو دل تم دا لیکل می سکړو راغم دل ته کلیئر کی می آل انتخاب کوتا کته سو متوجه اوسې ګوره د غزمنګه ټیبل چې دی دا د ټیبل انوالونه په افقی شکل باندې دی عمودی نه دی یعنی درا په شکل باندې دی دی کنه درا په شکل باندې د کالم په شکل دسی نه دی خو کچیر ته سو غواړی شي دا د فکر کو دا ډیر غټ دی دا کالم زمونږه صحیح دا ټیبل ډیر غټ ځای نیول ډیر غټ دی اوس کچیر دا ته دل تر ازي لیکي بیا دا دل تل لیکي بیا دا دل تل لیکي هډیر وخت نشي څه چل کوم دا ټول سره کوم نه سلیکټ میکو دل تر ازم ته کاپی کرا چې کاپی د کچې ترې په کار دی چې ما په کار دی په څه شکل په کار دی ترانسپوز شکل کې ترانسپوز په دې معنی چې کم شکل باندې کړ شوی دغه مخالف په شکل باندې ما ته راوړ اوس درا په شکل کې شوی د کالم په شکل ما ته راوړي ګور اما غلي کلی ما ته د کالم په شکل راوستلو اوس څه چلو کړه کالم دغه راچ دی مکمل ډیلیټ کړه خبر خلاص ستا ټیبل په دې شکل باندې راغله دی مطلب ته واغستو تاسو چې هر ځکه دات استعمالوي بیا غستا خپل کار د مطلب دار چې لیکل کغواړي د برعکس شکل ته واړې نو یا د کالم نه را شکل ته یا د را شکل نه کالم شکل دنده ترانسپوز موږ استعمال ورته دین لاندې بل چې دې چې د لیکل ټول څه چلو کو د می انډو کو چې د لیکل ټیبل بیرته راشي ماته سلیکټ می کو کاپی او د ځل نازې مت انتخاب کو هغه لاندې بل وګورې موږ سره چی لیکل دي ویلیو لیکل دي ویلیو په دې معنی چې صرف لیکل و ماته راوړي
فارمولا او د شیان به پکې نه راوړي. اوس وګوره هلته چې دی فارمټ شته که نشته دی، بارډر شته که نشته، خلاندې بارډر نشته دی. اوس ګورې زه په دې باندې کلیک کوم چې کلیک مې وکړو، دلته تاسو وګورئ فارمولا شته که نشته. دې باندې کلیک کړه فارمولا دلته ښایي شته که نه، خو که دلته زه کلیک کړم فارمولا شته نشته، صرف اعداد یې ماته راوړلو. نو ویلیو د دې لپاره استعمالېږي، ویلیو صرف هغه اعداد تول کېږي، لیکل تول کېږي. بل دین لاندې څنګ سره بل کمانډ دی ویلیو ان نمبر فارمټ. ګورئ ویلیو ان نمبر فارمټ څه کار کوي؟ که چیرې تاسو دغه نمبر ته کوم فارمټ ورکړی، ډیزاین هم ته ورکړی، هغه هم کاپي کوي. مونږ ته ګور که دلته راغله مونږ ته څه چل وکړه، ویلیو هم راوړه او دغه د نمبر فارمټ هم څه چل کړه ور سره راوړه. داسې ګور ویلیو هم راغلی ده او نمبر فارمټ هم راغلی دی. دغه فارمټ نه مطلب زما دغه شی دی. ښه، بله خبره دا ده، بله خبر داره څنګه سره بل شی دی لیکلی ویلیو اینڈ سورس فارمیٹنگ. ټول لیکل راوړه او اصلي ټیبل کې تاسو وګورئ. سورس فارمیٹنگ مطلب سورس نه اصلي ټیبل دی چې په هغه کې کوم ډیزاین ورکول شوی دی، کوم سټایل ورکول شوی، هغه ټول کاپی کوي. ګوره بارډر مخکې راوستو نه، اوس یې راوستو کرای نه اوس راوستو کرای اوس، ځکه دا سورس فارمیٹنگ کې دا بارډر شته دی. ګوره په دې باندې کلیک وکړه، اوس ګوره بارډر هر څه سره راغلی دی کندې راغلی دی. اوس ګوره بارډر ما لیکل هم راغلی دی او نور ډیزاین هم ورسره راغلی دی. بیا دا زه سره کومه سلیکټ وکړه، کاپی باندې کلیک کوم، دا ځل دا ځای مې انتخاب کوو، پیسټ راځم. پیسټ کې بل لاندې بل کمانډ شي دي موږ سره فارمیٹنګ. فارمیٹنګ مطلب دا دی چې صرف ډیزاین ماته راوړل، لیکل هیڅ شی نه راوړي. لیکل یې راوړي دي نه دي راوړي، خو ګوره که چیرې ته لیکل کوې بیا هغه فارمیٹ په اساس باندې راځي. ګوره ما ورته ډیزاین نه دی ورکړی، ته هم ډیزاین ورکړی که نه نشته کوم، خو دغه ځای چې ما کاپي کړی دلته تاسو وګورئ، دغه فرس را نه ده، اوله را دا بولډ کوم ده لاندې چې دی ګوره بولډ نه دی که نه. نو اوس که چیرې زه دلته لیکل کوم هماغه فارمټ به دلته ګوره زه لیکم، دلته د بل شی لیکم، مثلا آیټم نیم، آیټم نیم یا آیټم ته نام ولیکم، اوس هماغه شکل باندې بولډ دی که نه دی. کاسټ مو ته ولیکو، کوانټیټي مو ته ولیکله، خو لاندې که زه لیکل کوم ګورې تاسو ومې لیکل، مثلا سی پی یو مونیټور، هغه بولډ نه دی، هماغه فارمټ چې کوم هلته دی هغه دلته ماته راوسته دی. بل دی نه لاندې، هغه نه لاندې بل کمانډ چې ما سره دی لیکل خو تیار کاپی شوي دي. بل دی مونږ سره پیسټ لینک، دا ډېر مهم کمانډ دی. پیسټ لینک څه کار کوي؟ هغه لیکل دلته تا ته راوړي خو د لینک په شکل باندې راوړي. څه معنا د لینک په شکل باندې؟ ته چې په اصلي کې څه تغیرات راوړي دلته په خپله راځي. څنګه تغیرات راوړي؟ مثلا تاسو څه ګورئ، دلته زه راغلم دې ځای کې دا فیس مې 2000 روپۍ کړو، هلته 3000 دي که نه، خو چې کله 2000 ولیکم انټر کوم هلته به م خپله تغیرات راځي. دلته ګوره 1000 روپۍ مې ورته ولیکلې، اوس وګوره هلته هم تغیرات راغلل، دلته هم 1500 ولیکل، تغیرات راغلو که نه؟ بالکل، مطلب هماغسې تاسو. نو په دې شکل باندې هلته هم تغیرات راځي که چیرې تاسو پیسټ از اے لینک انتخاب کړئ. بل چې دی دغه نه لاندې بل کمانډ چې دی مونږ سره پکچر دی، پکچر د تصویر په شکل راوړي. دې مخکې ګوره دلته چې دا مونږ کاپي کړو، دا هم کاپي کړو، دا کاپي کړو، دوی کې مونږ تغیرات راوستلی شو که نه شوه؟ هو، خو پکچر کې زه تغیرات نه شم راوستلی. داسې ګوره تصویر، تصویر په شکل دی، دا اوس وګورئ ویني د تصویر په شکل ماته راوستئ. دا به تاسو سیف کولی شئ، دا اوس تصویر دی که نه، رایټ کلیک کړه که چیرې ته وغواړئ دا سیف کړي. ګوره سیف از پکچر کلیک کړه، چیرته سیف کړې؟ زه ورته دا ډیسکټاپ کې سیف کوم، د چا په نامه سیف کړې؟ ورته چې د آیټم لیست په نامه باندې سیف کوم. ګوره سیف کلیک کړه، دا به ډیسکټاپ کې ما سره سیف شوی، ځکه تا خو تصویر و دلته کلیک کړي. تاسو ته هماغه ستاسو د ایکسل لیکل به په شکل د تصویر دلته راغلي. دا تاسو کولی شئ از پکچر چا سره شریک هم کړئ او اخیستې هم لیږي. دا څه ګوره تصویر دی که نه دی؟ تصویر په شکل باندې راغلی دی لیکل سره. بل دغه نه لاندې بل کمانډ چې مونږ سره دی اخرین کمانډ لیکلی لینکډ پکچر. ګوره یو خو ساده پکچر وو، او بل دلته زه راځم لیکمه بیا بل پیسټ کوم لینکډ پکچر. دا ساده پکچر دی او دا لینک شوی پکچر دی. په دې معنی چې کله زه په دې اصلي کې تغیرات راوړم دې کې به نه راځي او په دې کې به راځي. اوس تاسو ګورئ د دې فیس ما 2000 روپۍ کړو، 2000 مې کړو که نه، هغه کې به تغیرات راځي مګم دې کې به تغیرات نه راځي، ځکه دا لینک شوی تصویر دی او دا ان لینک پکچر دی. پکې صحیح شوه. دغه نه لاندې بل کمانډ چې مونږ سره دا بیا کنټرول زیټ کوم، ګوري مونږ بل کمانډ چې دی مونږ سره په اسپیشل دی، دې کې خبرې ډېرې زیاتې. دا به انشاءالله دا درس به سبا ته وایي.